چې کشور د افغانانو معطر کا د هر بیت مصرې زلفې د خوبان کړي الهي د خپل حبیب له برکته دا ساده انشان رنگی د رحمان کړي وس خواست کوم ملګری بنګش هدایت بنګش ته چې راشي او زموږ د ملي مشر افضل خان خان لاله را لېږلی بیان ملګرو ته واورئ. دا خان لاله دا پیغام درته وړاندې کوم، حالانکه ما خپل هم څه لیکلي وو خو هغه نه څه هغه نه ویل غواړم. هغه دا پیغام هغه کوم په دې چې دي کې زما او دي کې څه تازه دم نشته. بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند مشرانو، په دې سیمینار کې راغونډ شوي عزتمندو خویندو پیاوړو میړنو ورونو، د خپل ناروغۍ له امله مې ونه کړلی شو چې تاسې سره په دې سیمینار کې ګډون وکړم. عزتمندو، په پاکستان کې د پاکستان د جوړېدو نه واخله تر اوسه پورې د قوت تبدیلي نه ده راغلې. شکلونه یې بدلېږي خو قوت هماغه دی، او هم دې قوت د پښتنو کام حقونه لوټلي دي، کله په یو نوم او کله په بل نوم. او اوس چې کله علمي قوتونه سیمې ته راغلي دي نو د پښتون کور یې تباه کړي، که هغه لر دی او که بر. د ډیورنډ کرښه د پښتون قوم د بېلولو لوی سازش دی. پښتانه ټول د یو وجود حیثیت لري، تر څو پورې چې دا وجود ټوټې ټوټې پروت وي نو دوی قومي مسلې هم نشي حل کېدی. عزتمندو، پښتانه چې د خپل خاورې نه لرې او نو لرې وي نو د خپل پښتو او قام زیاته پلنه کوي، خو چې کله پښتونخوا ته راشي نو دغه د هغه هدف نه لرې پاتې شي او دا هدف هیر شي او ټول وخت د خپل منځني نفرتونو کې تیروي. همدغه زمونږ یوه کمی بدبختي ده. زه دا خیال کوم چې دا تلا والا پښتون ارو مارو یعنی حتما به خپل کمی وحدت ګټي. دغه شکل د وحدت به څه وي، دا فیصله به وخت کوي. دا چې نن افغانان د لرو برو پښتنو د روان ناورین په خطر په دې علمي سیمینار کې راټول شوي دي، نو زما به ورته هیله او خواست وي چې د پښتنو قومي وحدت ته کلکه ملا وتړي، او که زموږ قومي وحدت حاصل شي نو ټولې مسالې به حل شي. په درناوي، محمد افضل خان. خو په تلو تلو کې زه دا ویل غواړم چې تل دې وي پښتو، پښتون او پښتونولي.